ए ज़मा वतना दलालुनो खजाने ज़मा सहारा दरकी दीद तुरून खाने ज़मा ए ज़मा वतना दलालुनो खजाने ज़मा सहारा दरकी दीद तुरून मलगरू हुकूमतونه ډیر تیر شوي د پیپل پارټي دلته تاسو ته درې پیری ولته سو ووټ ورکو محمد علي شاه باچاله خو تاسو صرف د خپل باندې د لار ته وګورئ چې ویلار راتلې تاسو له لار قدرې نه پخه کړي اوس چې دا کمی پیر راغلي دي دا د خپل یون کونسل دی وتر دې لار ته وګورئ د کوڅو ته وګورئ خپل لارې کوڅې نشي پخولې نو ان شاء الله موږ تاسو سره دا وعده کوو عوامي نشر پارټي دې سری جنډې دي خوندانو له خدای پاک یا ورکلا او دوی دغه د اقتدار دی کرسي ته ورسېدل نو ان شاء الله زموږ د عوامي نشر پارټي د یونین کونسل خرکی د دوی حق په ان شاء الله تاسو له دوی نه په زور به تراوړم او تاسو په کورونو کې به تاسو تقسیمو پښتانه شکر دی الله د خپل ایمان پر رڼا باندې د خبرو کې کم از کم پاتې نه دی راوستي مونږ ملګرو چا سره ډزې نه دي کړې مونږ د چا سره لوړ کمر نه دی کړې خو چې چېرته زمونږ په ملګري د ظلم زیاتي ګزار شوی دی اواز شوی دی نو د عوامي نشر پارټۍ مشران په هغه ځای باندې نیغ په نیغه د خپل ملګرو په خوا کې ولاړ دي اوس ملګرو پرون په مدرسه کې په مسجد زبیریا کې په پیښور کې تاسو ټول ته پته ده چې د پښتنو مسلمانان واړه بچي قرآن شریف ته ناستي د خپل مولوي صاحب نه سبق وایي مشکات ته ناستي څوک د حدیثو سبق وایي او د دې ملک ظالم جابر خلک چې کم د قام د وطن د خاورې دشمنان جغیره پاسې دغه پښتانه بچي ماشومان چې دي په اینو د ستر کړه په قرآن شریف او مشکات شریف باندې داوی د اینو داغونه ولګیدل او هغه تاریخ تازه شو چې کم د عثمان رضی الله تعالی عنہ په وخت کې تازه شو چې هغه د این مبارک دغه چې ټکی چې هغه په قرآن پاک باندې لګیدل سل تو په بسر کړی سل یو کور راغون کې یو سلور او پنځه کسان دي پکې او په سلو کې ولا زره ورکه زتا سول د وسته مبارک درکو چې تاسو نه دي د خرکی پولینګ سټیشن سوګو غټي خو کچري تاسو دا ټوپه په ایمانداري باندې او د زړه اخلاصا او د پښتونولۍ په نوم باندې بسر کړی ګران ملګرو بچا خاني څخه کنځلې نه دي بچا خاني څخه ګناه نه ده بچا خاني ته جمعه نه مانی کوي بچا خاني د منزل نه مانی کوي بچا خاني یو پښتون دراولي او یو پښتون دی په دنیا کې چې په دې کې کافر نشته دا یو پښتون قام دی ए ज़मा वतना दलालुनो खजाने ज़मा सहारा दरकी दीद तुरून खाने ज़मा ए ज़मा वतना दलाल حالانکه دا واحد داسره جنډه ده چې دا زموږ د خبره کوي دا زموږ د روخانه مستقبل خبره کوي دا زموږ د روان نسل د روخانه مستقبل خبره کوي دا به د وطن کې د بیروزګارۍ د خاتمه خبره کوي دا به د وطن کې ظلمو ته د روزګار خبره کوي هم دا پارټي ده چې دا به د وطن کې زموږ استاد لپاره د صحت خبره کوي زستاسو نه تاسو کوم په دې ملکن ضلع کې زموږ کم نورو اته کال زموږ په دې صوبه کوشش په باندې پاکستان تحریک انصاف حکومت ملوث ده مسلط ده زه د دې علاقې د یو ذمہوار او د یو باخبر انسان په هیڅ باندې زستاسو نه دا تاسو کوم چې تاسو ماته په دې اتیش یونین کونسل ضلع کې تاسو ماته یو یونین کونسل تاسو خو چې په دې اته کال کې کم دینو الته کې کارنامه شوی الته کې کم دینو د موجوده حکومت خپل کار کړی خو ولي د عوامي نشر پارټۍ د ضلع ملکن د جنرال سیکرټري په حیثیت باندې ما همیشه هر سپینګری ته هر همزولي ته هر کچا ته ویلي دي زستار ضلع جنرال سیکرټري نوستان نوکر او ما د عوامي نشر پارټۍ هر ورکر ته ویلي دي چې د سې د بي پیسو خدای پاک جو نوکر درکړي چې په دې درې کال کې بعد لاول زما خپل ګریوان په لاس کې د قوم زما اهلیت زما ورولي زما مين او زما اخلاص پګوري کزر دې لایق کوم بیا به د مرګ پورې مزل کو کلای په نو خپل لار ځان بدل
هغه خلکو دغه دویمه خبره زه دا هم کومه چې دا پښتانه همیشه لوټلی شوي دي په څه باندې د سټیج په جذباتي خبرو باندې د سټیج په ډګوسلو باندې د سټیج په ډرامو باندې هر لیډر راغلی دی سټیج ته ولاړ شوی دی د غریب نه شروع کړی دی په غریب باندې اختتام کړی دی هر لیډر دا خبره کوي چې د غریب درد لرم د غریب ملګری یم د غریب په پرهرونو باندې به ملهم ږدم د غریب به دا دادرسي کوم د غریب څه به دا امداد کوم خو ما ته وښایې تاسو به زما په خیال چې څومره مشران دلته ناستې دي د دې نه مخکې به ما تاسو 20 کاله 15 کاله 30 کاله 40 کاله مخکې په سیاسي ګوندونو کې مختلف پاتې شوي ټول لیډرانو بعضې به خلکو به موټ ورکړی هر قسم پارټۍ سم ډله کړي د نن تاریخ پورې چا د غریب ملګرتیا وکړه چا د غریب دادرسي وکړه چا د غریب تپوس وکړو د هغې د ټولو نه غټه وجه دا ده چې زما او ستا د لیډر د طبقې ډېر لوی فرق دی چې کله ستا او ستا د لیډر په منځ کې د طبقې لوی فرق وي ستا او ستا د لیډر په منځ کې د فاصلې تفاوت ډېر وي نو بیا کله چې کوم د ستا او د هغه پریشانۍ یو کېدی نه شي د سرې جنډې د سرې ټوپۍ ملګري څوک ذاتیات لري ما خو درته ښکاره کړله چې ګورې بیا پې سرې مچۍ ورپرېږدم ګورې بیا پې سرې مچۍ ورپرېږدم او د دې سرو مچو مقابله پنجابیانو لیډرانو ونه کړه هېڅوک یې نشي کولی او دا هم ورته وایم چې زما هغه لیډر چې ناست دی مل ولي خان هغه د غیرتي نیکه نوسی دی هغه چې بل پنجابي ته پتون وویل درځم ما د کورسۍ نه به د ښکته راغورځوم یا به راته پښتو پرېوځي نو دې ټولې پښتونخوا ولیده چې راغله هغه پنجابي لیډران او پښتو ته پرېوته او د ټولې پښتونخوا سترګې پټې کړې موږ هم دغه مل ولي خان سپیان یو دغه کشران یو انشاءالله د بېغرضۍ کار هم په ژوند کې نه کړی دی نه درانه خدای کوي نور سړی دی د سرې جنډې او د سرې ټوپۍ د ملګري باره کې محتاط اوسېږي